اصلي غاري او پیجنا شکم چې تاسو لري ډیر وخت ناراضي د ډیر مودې ناراضي او صرف اور صرف د پیخوري د لاس مشهور شربت ته صرف نوم یاد ساته جی دا د پیخور د لاس مشهور شربت مزیدار د خوږ او یخ ټنده جی سپیشل ګوره والا شربت ته ګوره والا پدې کې مالګرا پدې کې لیمبو دې پدې کې ګولګا پدې کې تخمه ملنګرا پدې کې د 400 مشهور ګولګا اوسکا اوسکا ګوره والا اوسکا جی ګوره والا معده باندې یخی د دی هغه تو گرمی بری یخی او انشاءالله تو تپش بری روکی تنده بری ختمی تنده بری روکی میدی لبری یخوال ورکی وی شربت دا گرسکا وی دا نسی خوالرازا وی بیا پا مینزا وی یخی خو دیر یخی ایده دا چرپنی مشوره بولا دا ماما گوره والا وسکا گوره والا شابا ماما تکلشا لاس خوزوا رازا دیگاری خوال رازا شربت پا مینه بانسکا ورین نزا گرسکا چرسده دا گره مشهور شربت خالص تا خوب و یخ تند مزیدانو اوریجنال گوره والا اسکا دا نصیر او دا مامد دا لاس مشهور شربتو رازا ماما دا گاری دا نیر نشیخا چه پا کم میلکی پا کم منده که پا کم بازار که دا گاری ولاری چطره تا گورا نشان تا گورا بینر تا گورا گاری تا گورا پا داداز لبا نورزا او شربت دسکا دا دا گوره شربت دی دا دا چارسده دا گوره مشهور شربتو تخم ملنگی والا شربت مزیدار دا خوب و یخ تند شپیشلو میده با دیخی دا میده تو گرمی با دروکی.